پټخش مالکانو چې کومه د منګایي په سلسله شه او یقینا د دې په حواله سره نن اجي صاحب حکومت نوار خطا ده څه پروپوزل د حکومت څو کتاب پاره حکومت داو کې چې موږ سره د شګړه وکي موږ سره د چری امداد سره وکي مزدور په حکومت حق ته په صوبایي مو حق ته په مرکز مو حق ته موږ ته د حکومت امداد راکړي چې موږ مخته پوهچ دا یو تجویز چې څنګه ایلیګل دای کوله ګران نه وزیر الله ناستا تاسو شاته ورغلی او سرکاري خلکو ته سرکاري به مرشاته ورجو کویلې ور په مکړوال چې ناست په دوکای چې ناست عام خلک په چې ناست دي لہذا میډیا په وساسه سره موږ د اپیل چې لا کویلې مسله د موږ حکومت حل کړي چې موږ اصلي ګرانو نو خلکو ته ډېر بوج ورځي چې اصلي نه ګرانو موږ بټۍ نسو چلولای موږ ته ډېر تکلیف ته موږ پسې 70 خاندان دي هر بټۍ وال ټیل په کار ده چې 23000 دي سي 18-17000 ګټکا 11-12000 دغه بټۍ موږ کولې لا خرابې دي حکومت ته موږ کولې باندې 11000 نو موږ ته د مطلب دا 17-18 ګټکې ریټ شیر دی 25000 دی ول کولا په 10000 وا اوس تقریبا شپږ میاشتې ودی په ډابل سره په 22000 اوس کولا راو موږ سره غون مزور طبقه ده او مزور به موږ پاسه چلو چې موږ ته کولې ریټ حکومت خاص د کولې ولې چې کومې منمانیګانې شروع کړې دي له 10000 روپۍ نه کوله شروع سره د نن 22000 روپۍ ته ما ترپې ترپې کوو د مزدور پاره لا سب شی وي د بټۍ شلونې پاره ځکه چې موږ سره ډېر غریبان کورونه جوړاو صاحب کدای سی تاسو ته صدر صاحب ته کوم ریکوست وکړو دا انګلیسي دی باندې صدر صاحب دا تسلیم کی چې واقعي دا ریټونه ولګو آیا تاسو به مزدور ته هم زیاته و ریټ موږ اول ترجیح د مزدور ده نن هم موږ اول ترجیح د مزدور ده د موږ تړنې نه مخ موږ د مزدور رحیم عزتمند یو ځل بیا موږ مرد کمیونټي आवाज عزتمندو د بټخش مالکانو چې کومه د منګایي په سلسله شه او یقینا د دې په حواله سره نن عام یو دوه ادارې اجلاس وکړ بچکنا منزو دي انور خان په بټۍ باندې عزتمندو د خلک یو مجاهدان ژوندۍ تیری ا بنیادی وجوهات دادي چې منګایي سره کدو مخامخ دي نو دو بیا بند کی خو دو عزتمندو د دې دو سره ارکه سره 70 کسان منسلک دي او دو دیګ ډیر زیات سوچ کوي نو موږ دې باندې دوه خراج تحسین پیش کوو چې بند کوونو د پاره نه دوی یو سوچ راوړای دا چې آره موږ خو بیا بند کو هو سره د موږ سره د کوم لیبر چې دا د ژوندۍ بربادي دي سره دې په حواله سره موږ د بټایوانه دالتا موږ دا میټینګ چې دا مونږ په دې سلسله چې دا چې کویلا ډیر ګران اصله کاروبار ډیر مشکل سو و دې لپاره موږ مشوره وکړه چې موږ به کومه لار واخلو چې موږ اصلي ګرانو نو خلکو ته ډېر بوج ورځي چې اصلي نه ګرانو موږ بټۍ نسو چلولای موږ ته ډېر تکلیف ته موږ پسې 70 خاندان دي هر بټۍ وال پسې قانون موږ بټۍ بند کړي موږ ته ډېر مسله جوړیږي موږ مزدور بیروزګار کېږي موږ بیروزګار کېږو ډېر غټ تبعی ته مخامخ کېږو لہذا موږ دا مشوره وکړه چې آینده لپاره موږ اصلو ریټ تجویز کو یکم پاله به موږ د اصلو ریټ 18000 ټیل 10000 ګټکا 7000 انچای 10000 فرشای دا موږ تجویز ده بټیواله ته موږ فلحال دا ویلا چې تاسو د افتانی ما تکلیف برداشت کو کوشش وکړو ریټونه چې غوو دا موږ نه منې کو چې چوک چور باندې خرچوای سي خو موږ تجویزات چې موږ به یکم له دا ریټ مقرره وو ځکه چې نورز بټیو چلون مشکل سره نه بټۍ چلیږي نه مو روزګار کېږي نه چې شابه کېږي تاوان پر چوک نه لګیا بل تاوان قابل برداشت نه ده دوره تاوان ده چې موږ برداشت کوای نسو موږ یو ولارې کوله به مخ پاتا په نظر راولا اوس موږ ته په 2000 یو ټن په پاتا په نظر راو اوس موږ ته په 22000 روپیو ټاون راځي دغه سي ډیزل ګران سلو 70 روپیو لیټر حکومت ګران په دغه یو هفته چې موږ کانمیس موږ د گاډي موږ مشتري ټوله ودرېدله یو کاروبار مون چلیږي لہذا موږ دا وایو کچېره حکومت موږ حال باندې الله پاک د موږ حال باندې رحم وکړي به د حکومت وکړي بیا د موږ باندې حکومت چې داسې مسله مونږ نه کړه سمه دا سم نه سره نو یک کمپل به موږ بیا میټینګي به موږ د سره په دغه ریټ باندې خرچو اجي صاحب حکومت نوار خطا ده څه پروپوزل د حکومت څو کتاب پاره حکومت داو کې چې موږ سره د شګړه وکي موږ سره د چری امداد سره وکي مزدوري د عوامي حکومت دي موږ نه دي دا مزدوري حکومت چې د موږ پروزګار کړای دا موږ حکومت موږ په حکومت حق ته په صوبایي مو حق ته په مرکز مو حق ته موږ ته د حکومت امداد راکړي چې موږ مخته پوهچلی شو
نشي کړي نه خو جیو خطلا موږ وایو چې داسې یو تجویز چې څرنګه ایلیګل دی کوله ګرانه دا چې وزیر اعلی ناستا تاسو شاته ورغلی او سرکاري خلکو ته سرکاري به موږ شاته ورجو کویلې ور په مکړوال چې ناست په دوکای چې ناست عام خلک په چې ناستي لہذا میډیا په وساسات سره موږ دا اپیل لا چې لا کویلې مسله د موږ حکومت کوم میټینګ دا منن نه دا تقریبا موږ شپږم لا و میټینګ دا دغه ہر میٹنگ میں ہم لوگ حکومت سے اپیل بھی کرتے ہیں اور درخواست بھی کرتے ہیں کہ ہمارے بٹے لکی مروت ضلع لکی مروت کے جتنے بٹے ہیں اس کی کچھ مشکلات ہیں اور مشکلات یہ ہے کہ کولی کی ریٹ اتنی بڑی ہے کہ حد سے بڑھ کر تجاویز کر گیا ہے اور وہ ہمارے برداشت سے باہر ہے. تو اس سلسلے میں ہم نے پہلے وزیر اعظم سے بھی اپیل کی تھی اور صدر سے بھی کیا تھی, صدر پاکستان سے, اور سی ایم سے بھی اپیل کیا تھا کہ ہمارے جتنے بھی کولے آیا وہ دکی میں ہے یا جو نا خوشاب میں ہے یا مکڑوال میں ہے یا درم میں ہے یا کوئٹہ میں ہے یا ہرنائی میں ہے, اس پہ ریٹ پہ کچھ پابندی لگائے. اگر وہ ریٹ پر پابندی نہ لگائیں تو یہ بٹے والے سارے جو اکٹھے ہوئے یہ سارے لکی مروت ضلع میں جتنے بٹے ہیں اس ہر بٹے کے مالک ہیں, وہ اسی پہ ہے کہ آپ لوگ ہمیں ریٹ بڑھوا دیں. اگر ہم ریٹ بڑھا دیں تو لوگوں کو مسئلہ ہوگا, کیونکہ وہ ابھی ریٹ مانگ رہا ہے 18,000 روپے, گٹکے کا 18,000 مانگ رہا ہے اور ٹیل کا جو نا وہ 23,000 اور 25 مانگ رہا ہے, اور انچائی کا تقریباً وہ 8 ساڑھے 10 مانگ رہا ہے, اور فرشائی کا تقریباً وہ 12-13 مانگ رہا ہے. اگر ہم اس کے لیے یہ ریٹ مقرر کر دیں تو یہ پھر عوام کی برداشت سے باہر ہے. تو اس سلسلے میں فیصلہ کر لیا کہ ہفتے نہیں تقریباً 1 جولائی سے ہم لوگوں نے جو ریٹ رکھا ہے گٹکے کا وہ 11,000 روپے رکھا ہے. یعنی 1 جولائی سے لکی مروت ضلع کے گٹکی کی ریٹ جو نا وہ 11,000 ہوگا, اور انچائی کا ریٹ جو ہے نا جو چھوٹا سائز کا ہے وہ 7.5 ہوگا, اور فرشائی کا 10.5 ہوگا, اور ٹیل کا 18,000 ہوگا. ہاں اگر یہ سلسلہ اس طرح جاری رہا, نہ کولی کی ریٹ میں کمی کسی میں کمی, تو یہ ریٹ آگے مزید بھی بڑھے گا, گٹکے کا بھی بڑھے گا, سارے اینڈ کا. دوسری اپیل ہماری یہ ہے کہ ہمارے جتنے نظام ہے بٹوں والوں کا وہ ہم اپنے آپ پہ خود چلا رہے ہیں. گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ 1 پیسے کی ٹکے کی امداد بھی نہیں کیا ہے. کسی بھی آیا وہ پنجاب ہے, آیا وہ KPK ہے, آیا وہ سندھ ہے یا بلوچستان ہے, جتنے بٹے والے ہیں گورنمنٹ نے کسی کے ساتھ بھی امداد نہیں کیا 1 ٹکے کا. اور ہم لوگوں نے جو مزدور سنبھالا ہے, عوام سنبھالا ہے, وہ نہ 1 لاکھ کیا, نہ 2 لاکھ کیا, نہ 10 لاکھ کیا. اگر یہ پورے KPK یا پاکستان والے جتنے بھی کارخانے ہیں اس میں اتنا مزدور نہیں ہے جتنا ہمارے بٹوں میں ہے. تو اس لیے ہم اپیل کرتے ہیں, گورنمنٹ سے بھی کرتے ہیں کہ ایک ہم نہیں لکی ضلع مروت کی نہیں, وہ اگر KPK کا ہو یا سندھ کا ہو یا بلوچستان کا ہو یا تقریباً پنجاب کا ہو, ہر ایک کے لیے کچھ یا قرضہ, یا اگر قرض نہ ہو کوئی پانی کا بند, کسی طریقے سے لیبر کے لیے کوئی امداد بھی وہ حکومت کو چاہیے کہ وہ کر لے. اگر یہ نہ ہوا تو پھر یہ ایک تو ہمارے ساتھ زیادتی ہے. دوسری ہر جتنے بھی کارخانے ہیں, جتنے کارخانے ہیں اس کو سولر سسٹم میں لگ رہا ہے گورنمنٹ سے, تقریباً پانی کی سسٹم اس کو لگا رہا ہے, بجلی کی. ہم تو لکی مروت کا ضلع کا صدر ہوں, لیکن لکی مروت میں ہم نے ایک بٹے میں پریشر پمپ بھی نہیں دیا کہ گورنمنٹ نے اس کو دیا. تو یہ ہماری پھر زور اپیل گورنمنٹ سے ہے, صرف KPK کے لیے نہیں, آل پاکستان کے لیے. ہمیں یہ گورنمنٹ مشینیں دے سکتا ہے, مشین اینٹ بنانے والے. ایک پانی کا مسئلہ ہمارے بٹوں والے کی بہت ہے. دوسری ہے کہ اگر 1 جولائی تک جو ہم لوگ یہ میٹنگیں کر رہے ہیں, جو کچھ کر رہے ہیں, حکومت نے ہماری بات پر کوئی غور نہیں کی تو شاید ہو سکتا ہے 11 نہیں, شاید ہو سکتا ہے کہ 15 پہ بھی ہم نقصان ہیں. اجی صاحب آپ نے کوئی سوال کیا ڈپٹی کمشنر فیڈرل گورنمنٹ نمائندہ ادھر بیٹا ہے, کیا آپ نے اسے سوال کیا کہ مجھے یہ ضرورت ہے بٹوں کو؟ سوال آپ کی جائز ہے, لیکن پہلے تو اس کے پاس اگر آپ جائیں ملنا مشکل ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگ جو آئے, یہ میڈیا ہے, میڈیا جو ہے نا وہ عوام بھی سن رہا ہے, ڈپٹی کمشنر صاحب بھی سن رہا ہے, DPO بھی سن رہا ہے, CM بھی سنے گا, اور وزیر اعظم بھی سنے گا, اور صدر بھی سنے گا. وہ تو ایک ہے. اگر ہم جائیں ڈپٹی کمشنر کے پاس, یہ تو پورا پاکستان کا مسئلہ ہے. ہم تو صرف لکی ضلع مروت میں یہ میٹنگ کر رہے ہیں, یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے, یہ پورے پاکستان کا ہے. جب پورے پاکستان کا ہے تو یہاں پہ تو ہم ڈپٹی کمشنر کے پاس جائیں گے, یہ ڈپٹی کمشنر کے حل بھی نہیں ہے, کیونکہ پنجاب میں کولا ہے, وہ ڈپٹی کمشنر ہمارا اگر وہ کرے بھی حل نہیں کر سکتا ہے. دکی میں کولا ہے, وہ ریٹ بڑھا رہا ہے, کوئٹے میں کولا ہے, درے میں کولا ہے, خوشاب,
यानी ये अगर हम अपने डिप्टी कमिश्नर के पास जाए वो बेचारा इस मसले को हल नहीं कर सकता। ये मसला जो हल करेगा सीएम, सदर, वज़ीर-ए-आज़म साहब जो बाला जो ऊपर है। दूसरी ये है कि हाँ ये है कि डिप्टी कमिश्नर से अगर कोई फंड मन हो तो हम उससे भी रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे बच्चों पर थोड़ा ख्याल करें। शायद ये बोर की चीज़ है, प्रेशर पंप का, या एक बोर का बेचारों का पानी टैंकरों पर लाते हैं बहुत दूर दूर से, और बट्टे में प्रेशर पंप नहीं है। ये बट्टे वाले ने ये जितना रोज़गार लोगों को दिया है वो ना वज़ीर आज़म दे सकता है, ना सदर दे सकता है, ना सीएम दे सकता है, कोई भी नहीं दे सकता है। और हम लोगों ने अपने आप पे खुद, ये नहीं है कि गवर्नमेंट का कोई मसला, हम लोगों ने अपने आप पे खुद इतना बोझ डालकर लोगों को कारोबार दिया। तो इन लोगों को इतना चाहिए कि चलाने के लिए हमें कुछ दे, यानी कुछ इस तरह बट्टे बेचारे कि उसे एक पैसा भी नहीं है, सारी दुनिया को कर्जा दे रहा है, सारी दुनिया को, फैक्ट्रियों को बता दे कि बट्टे वाले जितने बेहतर, हमारे बिल्कुल गवर्नमेंट की लिस्ट में भी हम लोग नहीं हैं। बेशक गवर्नमेंट बता दे कि बट्टे वाले के हमने इतना रखा है, कर्ज देता है, बेशक हम सूद न लें, बकाया कर्ज तो वो हर को दे रहा है। अगर हमें दे दे तो अभी हमारा 100 मजदूर है, शायद हो सकता है अगर हमारे बट्टे वाले के साथ हो जाए तो तकरीबन एक बट्टे में हमारा 400 मजदूर हो।